سلامونه دا هیواد رادیو ټلویزیون څخه د 12 بجو وروسته یو مهم خبرونه ته راغلاست په سر دا رونټیا نړیواله اداره په نوې سروې کې افغانستان د پسات ککړو هیوادونو په نوملړ کې په 1.6 ځای کې راغلی. دا ولسمشر بیان هارون چغانسوري وای افغانستان په 13 کلونو کې د دریو فاسد هیوادونو په نوملړ کې ځای درلود، خو د نوې حکومت هڅې دغه هیوادو د دریو فاسد هیوادونو نه لوملړ څخه ایستلی او 5 مقام یې وروسته کړی دی. دا ولسمشر ویان وای افغان حکومت د فساد سره د مبارزې په برخه کې ژمن دی او دغه سروې ښیي چې په 2 کلونو کې افغان حکومت په دغه برخه کې ډېرې هڅې کړي دي. د ملي یووالي حکومت د پیل سره سم ولسمشر او اجرایه رئیس د فساد سره د مبارزې په برخه کې ډېرې ژمنې کړي وي، خو داسې معلومېږي چې اوس دغه ژمنو نتیجه ورکړي. د روڼتیا نړیوالې ادارې په نوې سروې کې افغانستان د فاسد هیوادونو په نوملړ کې د 1.6 ځای څخه و 1.6 ځای ته راغلی. د روڼتیا نړیوالې ادارې د تیر کال په راپور کې افغانستان تر سومالیا او شمالي کوریا نه وروسته په نړۍ کې دریم فاسد هیواد و، خو ستوانېدلی دغه قطار څخه ووځي او 8 ځای ته راسي. اولین بار است کې افغانستان در گزارش نهاد یا دفتر شفافیت بین‌المللی افغانستان در سه فاسد ترین مملکت که همیشه ما اول یا دوم یا سه می بودیم در او دیگر نیستیم، و از او ما در یک بسیار مدت زمان کوتاه تانستیم که از مقام اول یا دوم به هشتم برسیم که یک خودش یک مژده خوب بر امتان ما و برای آینده افغانستان است. تر افغانستان و روست لیبیا، یمن، سوریه، شمالی کوریا، جنوبی سودان او سومالیا د فاسد هیوادونو په نوې رده بندي کې راغلي، خو پښتنه دا ده چې افغان حکومت څنګه د فاسد هیوادونو په نوملړ کې د دریم ځای نه 8 ځای ته راغلی. که یک بخش عمده منابع عمده و منابع عامه از که تعلق به بیت المال داره در قراردادهای بزرگ ایف میل می شد و در جیبای اشخاص مشخص یا محدود می رفت که ما شما شاهد ازی بودیم که در جلسات متعددی که کمیسیون تدارکات داشت در بسیاری از عرصه‌ها جلوگیری از فساد زیاد شده و قراردادها قانونمندتر شده. نوموړی د فساد برخې د عدلی او قضایي مرکز جوړیدل، د تدارکاتو د پروسی قانوني کیدل، د چارواکو د شتمنۍ ثبت، هغه څه یادوي چې د ملي یووالي حکومت د فساد سره د مبارزې په برخه کې کړي. افغان حکومت یو کال وړاندې د فساد پر وړاندې د عدلی او قضایي مرکز جوړ کړی چې تر اوسه یې لسکونه د فساد دوسیې پکښې ثبت شوي او دوه علنی محکمې یې ترسره کړي. شورای عالی حاکمیت قانون و مبارزه با فساد اداری ایجاد شده و در ترکیبی از این شورا مرکز عدلی و قضایی با کار خود آغاز کرده. مرکز عدلی و قضایی از روزی که کار خود آغاز کردن روی چندین موضوع یا قضایا فیصله خود داشتن و چندین محاکمه علنی هم داشتن در بخش های مختلف، و همین اکنون 62 قضیه پیچیده که برای بررسی های بیشتر و زمان بیشتر ضرورت دارن مرکز عدلی و قضایی کار میکنن. در اونتیا نریوالی در شش کال پراپور که دنمارک، نیوزلند او فینلند در نری دری پاک ایوادونو پلر که راغلی، او امریکا پا داغ راپور که در نری اتلسان فاسد ایواد دی. دا یو نوی راپور له مخې افغانان هر کال 215 میلیونه ډالر ډېرې پیسې له خپل هیواد بهر پر درملنه لګوي. سیګار یا د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د سرمفتش ادارې په یو راپور کې چې پرون یې خپور کړ ویلي دي لا هم د افغانستان د روغتیایي چارو برخه کې له سختو ستونزو سره مخامخ ده. دا سیګار د راپور له مخې دا په داسې حال کې ده چې یوازې د امریکا نړیوالې پراختیایي ادارې USAID د افغانستان پر روغتیایزو چارو نږدې 500 میلیارد ډالر لګولی دي. د افغانستان روغتیا وزارت هم ویلی دی چې 2 په سلو کې هغه ناروغان چې د هیواد دننه یې درملنه نه وي شوې بهر ته ځي. په داسې حال کې د هلمند د کجکي برېښنا بند ټولیز لګښتونه د افغان حکومت پر غاړه دي. د برېښنا د یاد بند سم نیمایي عواید وسلوالو طالبانو ترلاسه کوي. له بلې خوا محصلین وایي چې طالبان هر کال 600 میلیونه پاکستانی کلدارې د برېښنا له لارې د عوایدو په توګه راټولوي چې له امله یې د یو خلکو اندېښنې زیاتې کړي دي. سره له دې چې د هلمند او کندهار ښاریان د برېښنا د نشتوالي له امله شکایت کوي، ورسره سم په هلمند کې د دولت وسلوال مخالفین تر افغان حکومت ډېر د برېښنا عواید لري.
وسلوار طالبان په داسې حال کې د کجکي د برېښنا نیمه عواید اخلي چې د برېښنا ټوله غوښتنه هم د حکومت پر غاړه دي. د هلمند ولایتي شورا وایي چې د هلمند په مساکاله، کجکي او سنګین ولسوالیو کې طالبان کابو 600 میلیونه پاکستانی کلدارې د برېښنا کلنی عواید په لاس راوړي. د ولایتي شورا د معلوماتو پر اساس چې حکومت تر اوسه نه دی توانېدلی چې د وسلوالو طالبانو د پیسو راټولولو مخه ونیسي. په کجکي، زمینداو، مساکلا کې، په سنګین کې هغه منطقې چې د وسلوالو مخالفینو تر حاکمیت لاندې دي، هلته تقریبا د 15 زره څخه تر 16 زره لکه پاکستاني کلدارې پر وسلوالو مخالفینو عاید ټولوي، د برېښنا محصول دوی ټولوي. بد پلو بیا د هلمند د برېښنا شرکت مسؤلین وایي د لشکرګاه ښار او ګریش ولسوالۍ څخه په روان کال کې کابو 100 میلیونه افغانۍ عواید په لاس راوړي دي، او زیاتوي چې د هلمند په شمالي ولسوالیو کې د برېښنا د عوایدو کچه 0 ده. نن موږ درمخه د حساب وکړي د عوایدو په حساب مرکز ته د ټوټل مو وسنجوي. تقریبا موږ اته 1000 لکه چونکال خلاص لاندې موږ عواید ټول کړي دي، ولې پروش کال په دغه میاشتې پورې دغه نو سوي د هغه نظر سنجي په اساس موږ 10% عواید ډېر کړي دي. په هلمند کې د کجکي برېښنا بند دامګړی 21 میګاواټه برېښنا تولیدوي، چې له دې جملې څخه 1.15 میګاواټه برېښنا کندهار ولایت ته انتقالیږي، او همدومره برېښنا د هلمند ولایت ته ورکول کېږي. کابوش 5 میګاواټه برېښنا د هلمند په شمالي ولسوالۍ کې مصرفېږي چې ټول عواید وسلوال طالبان ترلاسه کوي. د سولې د عالي شورا د پخواني مشر پیر سید احمد ګیلاني زوی سید حامد ګیلاني د دولت پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ چې له جګړې لاس واخلي او د خبرو له لارې د سولې له بهیر سره یو ځای شي. سید حامد ګیلاني پرون پارک کې د خپل پلار د فاتحې تر مراسمو وروسته په دې پسې دا خبره وکړه چې جهادي مشر صاحب اطلاع مجددي د پیر ګیلاني پګړۍ ورپسر کړه. تر اوسه د افغانستان د حکومت پریکړه نه چې د پیر ګیلاني پر ځای څوک د سولې د عالي شورا مشر وټاکي. لا با کیفیت ښوونې او روزنې څخه یو شمیر ملاتړي بنسټونه په افغانستان کې د پوهنې بهیر د اندېښنې وړ بولي. دغه بنسټونه په نیوکو سره وایي د افغانستان د ښوونې او روزنې بهیر د کیفیت او کمښت له اړخه له ډېرو ستونزو سره مخ دی، چې افغان حکومت او نړیواله ټولنه باید دې برخې ته جدي پام او بودیجه ورته ځانګړې کړي. په یو شمیر ولایتونو کې د خیالي ښوونځیو او ښوونکو شتون او د ناامنیو له امله په ځینو ولایتونو کې لا زور زیاتیو ښوونځیو تړلي پاتې کېدل هغه ستونزې دي چې د ښوونې او روزنې ملاتړي بنسټونه یې اندېښمن کړي دي. افغانستان د راتلونکي نسل هوساینې او له ستونزو څخه د وتو او تلپاتې سولې ته د رسېدو لپاره باکیفیته او معیاري پوهنیز نظام ته اړتیا لري. له باکیفیته ښوونې او روزنې څخه ملاتړی غورځنګ د افغانستان د بنسټیزو حقونو سر موسسه او د 50 په نوم غورځنګ په هیواد کې د ښوونې او روزنې وضعیت د اندېښنې وړ بولي. د دغو بنسټونو په اند د افغانستان د ښوونې او روزنې بهیر هم د کیفیت او هم د کمښت له اړخه له ډېرو ننګونو سره مخ دی. ناامنی در تعداد از ولایات و روستاها باعث شده تا 1017 مکتب مسدود گردد و دانش آموزان از تعلیم و تربیه باز مانند. تعداد زیادی از کودکان واجد شرایط از رفتن به مکتب محروم هستند. بستهای جدید متناسب با ضرورت و افزایش فیصدی دانش آموزان فراهم نگردیده است. کیفیت آموزش پایین است. سیمارف باید دیده بحرانی حالت نسیوس پکیده باید ووزی. البته په معرف د افغانستان معرف کې خاص ستونزې شته دي که هغه مشکلات کمی مشکلات دي او که کیفي مشکلات دي. په همدې حال کې د بنسټیزو حقونو سر موسسه وایي د افغانستان د پوهنې په سکتور کې پراخ فساد موجود دی، چې په یو شمېر ولایتونو کې د خیالي ښوونځیو ښوونکو او زده کوونکو شتون د دغو ادعاو تر ټولو مهمې بېلګې دي. این نشان میده که آینده کادری نظام افغانستان نمیتونه بسیار وضعیت قابل قبول در خود بگیره. به می خاطر تاکید ما ایست که ما عمدترین سرمایه گذاری را باید سر نظام تعلیم و تربیت بکنیم. بلخوا ده با کیفیت ښوونې او روزنې ملاتړي غورځنګ مشر وایي د افغان دولت مخالف وسلوالو پوهنیز بهیر ته جدي ستونزې پیښې کړي. د هغه په وینا مخالفین غواړي د پوهنیز نظام ریښې وچې کړي او پر ځای یې توندلارې ښوونې او روزنې ته وده ورکړي، چې حکومت باید د دغې موضوع مخه ونیسي.
له پوهنیز بهیر څخه دغه ملاتړي بنسټونه له افغان دولت څخه غواړي د ښوونې او روزنې ارزښت ته په پام سره پوهنیز بهیر ته په لومړیتوبونو کې ځای ورکړي او د دغه سکتور د پروګرامونو له موثریت او مثمریت څخه پریکنده ملاتړ وکړي. 13.07% درصد بودیجه ملی افغانستان اختصاص یافته به سکتور معارف افغانستان، در حالی که ما میبینیم که سکتورهای متباقی دیگه که از بسیار با یک رده‌بندی با یک درصدی بالای بودیجه بر از اونها اختصاص داده شده. ما خواست ما این است که دولت افغانستان در مجموع و حامی های بین المللی افغانستان در مجموع روی از این توجه بکنند که در اولویت برنامه های انکشافی و برنامه های ملی افغانستان سکتور معارف افغانستان قرار بگیره. د نوموړي په وینا افغان حکومت د 1416 نیوم مالی کال کې 1.5 سلنه بودیجه د پوهنې سکتور ته ځانګړې کړې ده. دغه اندېښنې په داسې حال کې مطرح کیږي چې د ټول افغانستان په کچه د ناامنیو له امله نږدې 1100 ښوونځي تړلي پاتې او تر 3 میلیونه پورې زده کوونکي له پوهنیز بهیر څخه بې برخې دي. د پوهنې وزارت شمیرو پر اساس دا وخت تر 9.5 میلیونه پورې زده کوونکي ښوونځیو ته ځي. دا امیر روغتیا وزارت وایي د کابل ښار یو شمیر هوټلونه او رستورانتونه د قیلون د نه کارولو له سپارښتنې سرغړونه کوي، خو د څارنوالانو د نه همکارۍ له امله یې مالکانو د نیولو په اړه اقدام نه دی شوی. شاوخوا 2 میاشتې مخکې د کابل ښار له هوټلونو او رستورانتونو د قیلون راټولولو کمپاین د کابل د پولیسو ښاروالۍ او چاپیریال ساتنې ادارې د استازو په همکارۍ د عامې روغتیا وزارت له لورې پیل او تر نن ورځې پورې یې دوام درلود. دا په داسې حال کې ده چې په سرتړلو او عمومي سیمو کې د تنباکو محصولاتو کارول منع دي. د عامې روغتیا وزارت چارواکو نن وویل تر اوسه پورې د کابل ښار د بېلابېلو ناحیو له کابو او یا هوټلونو او رستورانتونو څخه 600 قیلونونه راټول شوي دي. د فراه ولایت سلګونه اوسیدونکي د تېرې یوې اونۍ راهیسې په پراخ لاریونونو لاس پورې کړی دی او د دې ولایت د والي د ګوښه کېدو غوښتنه کوي. دوی په لارو کې خیمې درولې دي او که وایي چې غوښتنه یې ونه منل سي په لاریونونو ته به دوام ورکړي. تر دې 2 ورځې وړاندې د یادو لاریونونو د ترسره کولو له امله د فراه ولایت د ملي امنیت رئیس د امنیه قمندان او د ملي اردو د لوا قمندان له خپلو دندو ګوښه سوي وو. د فراه ولایت سلګونو اوسیدونکو د تېرې یوې اونۍ راهیسې په پراخو لاریونونو باندې لاس پورې کړی دی او له دولت څخه غوښتنه کوي چې د فراه د والي محمد آصف ننګ له دې ولایت څخه لیرې کړي. د دې ولایت سلګونه اوسیدونکي چې 2 ځلې د کابل هرات لویه لار هم د مسافرینو په وړاندې تړلې وه، نن یې بیا د ولایت مقام مخې ته خیمې درولي او د والي فرضه د شعارونه ورکوي. موږ دغه د پرا کسان والي نه غواړو، نه غواړو لاړ دې سي بالا، نه غواړو د اشرف غني او عبدالله سمو دا غوښتنه دلی کدا لیرې نه کې، موږ به واره خپل شکایت تر هر ځای ورسو. والي نه میخوای برادر، والي به ما خدمت نمینه. والي 2 سال پیش گفت سرک باقا پل جور مینه جور نکرد برادر، گفت بند بخش آبات جور مینه جور نکرد، بدتر دو بر ما جنجال جور کرد که ایران دو بلند شد. دا هغه خیمې دي چې د فراه اوسیدونکو د لاریون په ترڅ کې درولي. لاریون کوونکي والي په خپله دنده کې پاتې بولي او په دې برخه کې د نوي والي غوښتنه کوي. دوی ګواښ کوي او وایي که یې غوښتنې ونه منل سي خپل لاریونونه به جاري وساتي. د بلخوا د فراه د والي ویان محمد ناصر مهري وایي تر اوسه د لاریون کوونکو غوښتنې نه دي مشخص شوي او دا کار یې د 2 کسانو په لمسون پیل کړی. دوی مشخصا کوم داسې اسناد نه لري دا چې دوی وایي چې فساد په سیمه ایز ادارې کې موجود ده، کوم اسناد کوم موثق خبر نشته. دا چې ټولو ته جوته او معلومه ده چې سیمه ایز ادارې تر کوم سرحده په تعلیمي انکشافي همداراز په عایداتي ادارتو کې څومره لاسته راوړنه کړې ده هغه ټولو ته معلومه ده. نوموړي زیاتوي چې د خلکو پراخو لاریونونو د ښار دوکانداران او مسافر له ځون سره مخ کړي دي. دوی باید مشخصا دفتر ته راغلي وای او مشخصا خپل طرح او خپل غشتنې د والي صاحب سره شریک کړي وای، حتی د مرکز سره شریک کړي وای چې مشخصا سره او د خلکو د تجارت او د معاملې مخنیوي هم نوای سوي. دوی سره ستونزه هم منسته نه راغلی کوم ستونزه. خو په سیمه کې یو شمېر نور کسان بیا وایي چې والي په خپله دنده کې بریالی دی او که حکومت دغه لاریون کوونکو غوښتنه ومني نو دا به د ټولو ولایتونو د خلکو لپاره یوه بهانه وګرځي او د هر ولایت اوسیدونکي به د شخصي ستونزو پر مهال د والیانو پر ضد لاریونونه کوي. د سالنګ لویه لار د ورځې په مخ پرانستل شوه. د سالنګونو د حفظ او مراقبت رئیس جنرال عبدالرجب رسنیو ته وویل چې د ډیرو واورو له امله د ماښام تر 5 بجو وروسته لاره بنده وه.
د نوموړي په وینا سر لانن سهار به مسافر او باروړونکو موټر ور باندې تګ راتګ پیل کړي. دا جنرال اجب په وینا په سلنګونو کې د واورې لا دې دمه څوک نه دی مړه شوي. خو د افغانستان له طبیعي پیښو سره د مبارزې عالي اداره وایي چې په نورو هیوادونو کې روان اونۍ د واورې له امله نونستنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. او وروستی خبر هم د سربیا په پلازمینه بلګراد کې کډوال چې ډیری افغانان دي په خورا سختو شرایطو کې ژوند کوي. دغه اونۍ به په دې سیمه کې د تودیخې درجه منفي 14 ته ورسیږي او کډوال به مجبور وي چې بهر په سړه هوا کې ویده شي. د سربیا حکومت وایي کډوالو ته د اوسېدو ګرم ځایونه او خوراکي توکو په خوندي استوګنځیو کې برابر شوي، خو ډیری یې سره د شړلو ویره شته ده او دوی په غیر قانوني لارو هنګري ته دا وختو له هغې لارې نور اروپایي هیوادونو ته تګ هڅه کوي. په سربیا کې 6000 کډوال په رسمي مرکزونو کې په دې تمه اوسېږي چې دوی به له هغو 40 کسانو وي چې هره ورځ هنګري ته د پناه غوښتنې لپاره استول کیږي. لا ملتیا څخه مننه. دا د دې ګړې وروستي او مهم خبرونه تر بیا هم په پاک څښتن سپارو.